ایران ده افغانانو پا دره سوا کسیز کروان بریده کرده چه پکه یواز شپیته کسان جوانده پاتی دی او دو سوا چلویخت کسان پا شهادت رسیدلی دی. سلامون استالی مشه پا مخلای دی ایران تی وی یوتیوب چینل سخا تازه و مهم خبرتا. پا طولانیز و رسانویو که ویدیو گانه او انزورون لاس پلاس کی گی چه پکه بشمیره دی افغانانو جسدون علی دل کی گی. در راپورونو لامخې د افغانانو یو 300 کاسیز کاروان ایران ته د کار او روزګار لپاره په کچاکی لاره روان و چې ایرانی ځواکونو وربندې د سپکو او درانو وسلو بریدو پیل کړ. راپورونه زیاتوي چې په دغه 300 کاسیز کاروان کې یوازې 60 کسان ژوندي پاتې دي چې په هغه کې هم ډېری شمېر ټاپیان دي، خو د دغه کاروانه 240 کسان یې په شهادت رسولی دي. ورته محل د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پاشتین د ایران په سراوان سرحدي سیمه کې پر افغان کډوالو دغه بریده غندلای دی. منظور احمد پاشتین پر خپل ایکس پاڼه لیکلی چې ایران باید په افغانانو روان ظلمونه پای ته ورسوي. ښاغلي منظور احمد پاشتین ویلي چې ټولو باید د دې برید په اړه یو وخت خلشي او غږ پورته کړي. نوموړي زیاته کړې چې ایران په لبنان او فلسطین کې پر مسلمانانو د ظلمونو خلاف دی، دا ښه خبره ده، خو بل خوا ته بیا سلګونه مسلمان افغان شهیدان کړي چې دا ظلم یې د بخښلو وړ نه دی. دا لومړی ځل نه دی چې ایران په افغانانو د هر ډول انساني او اسلامي اصولو خلاف ظلمونه کوي، بلکې د تیرو څو کلونو راهیسې ایراني ځواکونو او آن عام ولز هم پر افغانانو دا هیڅ ډول ظلم او وحشت سپمانه دا کړي. او وروستۍ خبره دا چې پاکستان کې د شانګهای همکاریو سرمشري دویمه ورځ ده. دغه سرمشري داسې محل پیل شوې چې د اسلامي امارت استازو ته پکې بلنه نه ده ورکړل شوې. د افغانستان د اسلامي امارت ویان مراسیال الحمدلله فطرت وړ ما ورځ ویلی وو په دغه سرمشریزه کې د نظارت حیثیت لري او هڅه کوي چې د شانګهای د راتلونکو سرمشریزو برخه کې واوسي. اخوا د هندوستان د بهرنیو چارو وزیر جی شنکر او د ځینو نورو هیوادونو استازي تېره ورځ اسلام آباد ته رسېدلي او یو شمېر غونډې یې کړې دي. پام کې دا چې دغه دوه ورځینۍ غونډه نن پایته ورسیږي.